د انلاین ارننګ یو داسې اپ چې تاسو پکې ډالر ګټلی شئ په ایزي پیسه جی اس کیش سره وډرا کولی شئ او انویسټمنټ پکې بالکل نشته. څنګه چې پکې تاسو ډالر وګټئ په ټیم تاسو ډایرکټ په ایزي پیسه جی اس کیش سره وډرا کولی شئ. تاسو به دا خیال چې د جوارۍ گیم راته ښیي، نو ملګرو هیڅکله داسې نه ده. د جوارۍ د گیمونو زه په خپل خلاف یم، چېرته هم زه تاسو له داسې اپس نه راوړم. خو دا یو داسې اپ راغلی چې په انوایټ بیس سره پیسې ورکوي. ما پکې په خپل هم دا ډالر ګټلي دي. ما وی راځئ تاسو ته مخم چې تاسو پکې هم څه نه څه ارننګ وکړئ. نو اوس دا کوم اپ دی تاسو پکې څنګه پیسې ګټئ طریقه ته څنګه خو د هغې نه مخکې ځان سره دا ویډیو سیو کړئ، پروسس درنه هیر نه شي او دا ویډیو سره فالو کړئ چې دارنګې ارننګ والا ویډیوز تاسو ته په وخت در رسیږي. ملګرو دا یو اپ دی، دا به تاسو ډاونلوډ کوئ. د دې لینک به تاسو ته په کمس کې میلاویږي. که چېرته تاسو فیسبوک کې ویډیو ګورئ نو دارنګې یو پسټ کمنټ کې به تاسو ته لینک پروت وي، په دې باندې هم تاسو کلیک کولی شئ یا ما ته په کمنټ باکس کې لینک ولیکئ، ډایرکټ به زه تاسو ته در سینډ کړم. که په یوټیوب کې ویډیو ګورئ په ډسکرپشن کې د دې ګیم لینک پروت دی، هغې باندې تاسو کلیک کولی شئ. ډایرکټ به تاسو دا پیج اوپن شي، په ډاونلوډ ناو باندې به تاسو کلیک کړئ. چې کله په ډاونلوډ ناو باندې کلیک کوئ تاسو به سمپل په انسټال بټن باندې کلیک کړئ، دا به تاسو په موبایل کې انسټال شي. اوس چې څنګه انسټال شو سمبل به تاسو په دې اوپن بټن کلیک کړئ، دا گیم به تاسو سره اوپن شي. په سٹارټ بټن باندې به تاسو کلیک کړئ، دلته به تاسو سمپل میل سلیکټ کړئ، په دې آی ایم مین باندې به کلیک کړئ، په کمپلیټ باندې به کلیک کړئ. چې کله اوپن کو تاسو سره به دارنګې پروفایل راشي، لاندې په دې بټن باندې کلیک کړئ او بیا تاسو کلیک کړئ په مای پروفایل باندې. اوس تاسو په دې ځای کې نیک ټیم ایډیټ کولی شئ، جنډر هم ایډیټ کولی شئ، خو دې ته ضرورت نشته. بیا به تاسو په دې ریجن باندې کلیک کړئ، پاکستان ته به راوړئ، خو که نه چینج کېږي نو هېڅ مسئله نشته، په یونایټډ سټیټ باندې پرېږدئ. بیا لاندې به دې پرسنل سیګنیچر باندې کلیک کړئ، تاسو خپل نوم ولیکئ. ما پکې سمپل انس ولیکو، انس خان پکې ما ولیکو، په کنفرم باندې به زه کلیک کړم. اوس دلته زموږ سره اخرنی سټیپ پاتې شو فیس ویریفیکیشن. سمپل په دې باندې تاسو کلیک کړئ. اوس په لاس کې تاسو ته صرف فیس ویریفیکیشن کول دي، خو ملګرو یاد وساتئ په دې کې اکثر دا فیس ویریفیکیشن بټن کار نه کوي. یو ځل ایپ کلوز کړئ، بیا راشئ په دې فیس ویریفیکیشن تاسو کلیک کوئ، کار به سټارټ کړئ. که بیا هم کار نه کوي یو ګنټه بعد بیا ټرای وکړئ، انشاءالله تاسو فیس ویریفیکیشن به وشي. سمپل به تاسو څنګه کوئ، په دې فیس ویریفیکیشن به ناٹ ویریفایډ باندې به کلیک کړئ. تاسو سره به دا سکرین راشي. اوس په تاسو سمپل څه وایي چې تاسو خپل فیس ویریفای کړئ، نو کله به ته وایي چې داسې کوئ فیس یا داسې کوي پیس، دغه شان چې څنګه د دا وایي چې سترګې ورپوئ یا څه وکړئ هغه ټول پکې تاسو وکړئ. بیا سمپل په دې کنفرم بټن باندې کلیک کړئ، نو تاسو لیدلی شئ زما پیس ویریفایډ شو، ستاسو اکاونټ جوړ شو. بس تاسو اکاونټ جوړ شو، تاسو پکې پیسې څنګه ګټئ. سمپل تاسو چې کله دې ځای ته راشئ په دې انوایټ باندې به تاسو کلیک کړئ او په دې شیر ګیمګاله باندې به کلیک کړئ. دا ستاسو لینک شو، دا تاسو خپل ملګرو ته ورلیږلی شئ، هر چا ته شیر کولی شئ. په انوایټ بیس په تاسو ته ډالر میلاویږي. سمپل چې دغې لینک نه څوک دا اپ ډاونلوډ کړي او دا گیم جوین کړي نو تاسو ته به ډالر میلاویږي. اوس چې تاسو ته څومره ډالر جوړ شي، تاسو څنګه وډرا کولی شئ، یا به تاسو ته په نیکسټ ویډیو کې بالکل په اسانه طریقه سره وډرا کېږي. ډایرکټ جی اس کیش ایزي پیسه تاسو وډرا کولی شئ. که لینک ته فرست کمنټ کې نه میلاویږي، ما ته په کمنټ کې سمپل لینک ولیکئ LIN کې، زه به تاسو ته لینک در سینډ کړم ستاسو په میسج کې. ګوره یاد وساتئ کوم لینک چې ما شیر کړی سمپل صرف په دې کلیک کړئ. که بل چا لینک شیر کړی په هغې به تاسو هېڅکله نه کلیک کوئ، هسې نه ستاسو سره دوکه وشي. ډېره مهرباني.